الله. شدم چشم بیمار تو را دیدم و بیمار شدم فارغ از خود شدم کوس علل حب بزدم همچو منصور خریدار سر یار شدم شب تاره شب تاره بقراره بقراره دلی که تاره نداره نفسم مانده تو الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد فأفضل ما صليت وبارك وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى جميع عباد الله الصالحين والشهداء والصديقين. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابعا لهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. الله أكبر. إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين
واخلف على أهله في الغابرين وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. يا محمد وآله الطاهرين. السورة المباركة الفاتحة. محمد وآل محمد صلوات. ولي الله لا إله إلا الله. راشد يسألوا البطل راشد. محمد وآل محمد صلوات واسع محمد وآل محمد.
साजिद अगर समझ से पढ़ हाँ पढ़ साढ़े इसमें اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اسمع افهم يا محسن لي احمد علی محسنی ابن مرولی. اسمع افهم یا احمد علی ابن مرولی. اسمع افهم یا احمد علی ابن مرولی. هل أنت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهادة صلى الله عليه وآله عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين. وأن عليا أمير المؤمنين وسيد الوسيين وإمام افترض الله طاعته على العالمين. وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم الحجة المهدي صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين وحجة الله على الخلق أجمعين. إذا أتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسألك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك فلا تخف ولا تحزن وقل في جوابهما الله جل جلاله ربي ومحمد صلى الله عليه وآله نبي والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي. دوستو نن کوسو خور باندې وسپارلو کو نه پیګه ماغوی احمد علی محسنی تو وړ وړ بچی پرې خلل یقینا بیماری حالات کې به تاسو کې څار منونه راغلي دي څونه وړ وړ بچی پاتې شوای. الله اکبر دوستان یو تاسو ډیر عزیز دوست و څنګه د جنازې باندې نوستو خدا سوچا وکړو د مولا کلام د چې جنازې باندې کېنې خپل ځانه په یاد کړه ته سبا بیمار دا شه جنازه کي. آقای احمد علی تو ډیر بختور یې ته ټول علما دوستان د تا جنازې ته راغلل وړو وټ راغلل و قربان شو د مظلوم حسین جنازې نه ته ظالمانو اعلان وکړو هغو پنځو جنازو دپاره بندوبست وکړو. ای کاش کربلا کې حسین جنازې ته په نوی کړي خو هغه مظلومه جنازې پایمال نوی کړي. الله اکبر. درې ورځې د مظلوم حسین جنازه کربلا ګرمو ریګو باندې ایښې وه بغیر د غسله بغیر د کفنه
محمد رسول الله به ورته څوره جوړېدلی وي، ورمنه زهرا به ورته څوره جوړېدلې وي، هغه محسني، هغه احمد علي. نه پوهېږم چې تا مور پلار به زنده وي، خو ښځې څه نه د مور پلار موجود نه دي. ویلې د اسمان ملایکې هلته ډېرې ژاړي چې کله سپین ږیری پلار راشي د ژڼې زوی جنازې باندې ودرېږي. نه پوهېږم چې کله د حسین د ژڼې علي اکبر جنازې باندې ودرېدو، ځکه ورمنې زینب خیمه پرېښله د علي اکبر جنازې ته راغلله. والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي، وعلي زين العابدين إمامي، ومحمد الباقر إمامي، وجعفر الصادق إمامي، وموسى الكاظم إمامي، وعلي الرضا إمامي، ومحمد الجواد إمامي، وعلي الحادي إمامي، والحسن العسكري إمامي، والحجة المنتظر الإمامي. هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعائي بهم أتولى، ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة. ثم اعلم يا أحمد لابن مرولي أن الله تبارك وتعالى نعم ربه، وأن محمدا صلى الله عليه وآله نعم الرسول، وأن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده المعصومين الأئمة الاثنى عشر نعم الأئمة. أفهمت يا أحمد لابن مرولي؟ ثبتك الله بالقول الثابت، وهداك الله إلى صراط مستقيم، فرق الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته. اللهم جاف الأرض عن جنبيها وسعد بروحها إليك ولقها منك برهانا. اللهم عفك پروردگار شب جمعه آقای احمد علی محسنی بانی رحمتونه نازل کی، خدای اهل بیت سے مخشور وگرزوی، پروردگار تو گناهان و مغفرت وکی. السورة الفاتحه. خدای احمد علی آقا بانی رحمت. دوستانو مخام با د زنانه و مطعم حسینیه کی او د نرینه و مطعم موتور کی. زنانه و مطعم حسینیه کی بعد از فورن بعد از مغربین. نرینه و مطعم دا برور هغه بوش دفن تازه دفن شوی سړی ویلوس. وایسا فریاد ورکوا مظلومه حسینا، مسافری که چوکم نماشا جار مسافرانو یا مرگ در زلونا بریکوینا، یا دا مسافر چزن کدانوی، دا مسافر چزن کدانوی جار قدیم خدایا یا نخبل وطن بیادوینا. آجی با دست نمار، با بیل میکشه، خطری دست بیلی نخوردیم. مسافران شوی سرماشا
شهر کروالا با یا با انتظار که وارتوی خبرتی وطن دفان شیوان خبرتی وطن دفان شیوان نیمی باشه ها وقتی ما چه اینجا دیره ما چه نگیره یا نخل وطن دلارشی یا ورونا صغرا خبرانه ده ورونا صغرا خبرانه ده شهر اکبرت لوتا یا زورایل یاره سدیلا یا چو خود و چی شونده مرشیوای چو خود و چی شونده مرشیوای جار چوک زلگدان با یا نطورو خورونه کوی یا حسین بزنید برید بعد می‌ذاره تمام شد اینجا کم میاد کم نیاد خاکش بابا آره برید اون خاک برید اون خاک کم نیاد تان نکید این طرف تان نکید دست دلاری که دکان من شجیر آکان من نداره نه خور دو چه راست کیشو میشو تو کجا Obala gel. Obala gel oraya. Roಡಿ. بس. نواز صبر کن. میله. قربان امروز تو تلفن رو کنم به ذهن نشیرست دوستان بیای لال وری شوب سنوی اگویتا نوی رگل اگویتا دا پیغام ورسوی مرحوم مجلس بعد از مغربین باقای باکر بیشتی پور کیوی اور حسین دفتر کیوی سوی فرمایش ده بیای سباش پی و بل سباش پی مجلس مرحوم بعد از مغربین با انصار الحسین دفتر کیوی زنانو با اندی شانس را با آقا حسینی کی برقرار وی بر محمد و آل محمد صلوات. تشکر میکنیم از آقا از طرف جمع روحانیت که تشریف آوردند. خیلی ممنون از آقا، دست شما در نکنید. تشکر میکنیم. انا الیه راجعون. خدایا تو میدانی که اللهم انا لا نعلم منه الا خیرا. این ابتدایی که در مدرسه امام خمینی آمد در دوره کارشناسی در ارشد در دکتری همیشه من باش محشور بودم. برای بسیار فاضل، انسان دوست و خیرخواه برای طلبه ها. مرتب میشد که مواردی من میدیدم که احسان زیادی به طلبه ها داشت، هم احسان معنوی هم احسان مادی.
چیزی اگر دستش میرسید بین طلبات توضیح میکرد و آنچه هم که از علم و دانش داشت به راحتی در اختیار طلبه ها میگذاشت. من خودم بهش گفتم آقای محسنی شما که داری زحمت میکشید به طلبه ها درس میدی، خب بیا ما اسمتو ثبت کنیم و حداقل حق و زحمه استادی بهت بدیم. و آوردمش و سالها در اینجا تدریس میکرد. مقدرات الهی، تسلیم امر خدا هستیم، ولی که مصیبت بسیار سنگینی است. اللهم انا لا نعلم منه الا خیرا. خدای ما از خودت بهش رحم کن، به ما هم رحم کن. رحم الله من یقرأ الفاتحه مع الصلوات. اللهم صل علی محمد و آله. ما تا جوای زحمت کشیدن که اینجا تشریف آوردن ریاست محترم مدرسه امام خمینی، انشالله صمیمانه از طرف جامعه روحانیت تشکر میکنیم. خدا به اجر جزیل عنایت فرماید. اله آمین. برنامه چیزی دارید؟ برنامه فاتحه دارید؟ بله فاتحه داریم. امروز هم فردا دفتر انصار یه چیز هم فضای باز بهتره. حالا فکر کنید اگر داشت اگر عوض کنید خاطیک خیلی حواسم از زنانه ارسی رو گلیان